خوستی وختونه جنمون اخر خو په تاریخ. جاوید خوستی ته کله مای خلاص کی دمو خوستوال څه وای جاوید انجینر صاحب ما ایک اخلاص کے جاوید خوستی صاحب، مون قوم پرست نه السلام یو ګوره چې علیکم. غمو نه کوي تهمت را باندې ونه لګوي تاری صاحب سرګي خې جوړې تو ته سلیمینا او انجینر صاحب ته او د نرمل منې ته ډېر ډېر سلیمینا ایما خوستای صاحب خوشول دی ژوندای دی مننه کومله دی اجر دیر کله دی ونه زو بس خو میک په دا افتخار کو چې یو خو ماشاءالله ډېر خدای پاک تو ته علم در په نصیب کړه بل دغه خوشبختی ته چې ته میک خوستای خو ایمه په یو داسې پښتنه یو داسې وړه پښتنه مې دوه کا مثلا طلبون روغ لال داوره داوره بو مثلا غب ابو دایته بجمن وی کنه مثلا ز په واخه چې طلبون واخو مکتبو ته دومره ډیر سوچ نه و دته به د اصلي مزامین په نوم یاد ولو په دې دومره هغه هغه ته استاذون ته مونږ پیسې ټلولې نو داوره په چرګي وی ځکه چې جاوید ورور ان شاء الله چرتون کې کې ارتون کې لپاره خو زه ته اطمینان در کوم ډاډ در کوم کامل ډاډ در کوم چې ان شاء الله داسې بو کوم څه چې مخ کې ځینې اشتباهات شي وي داسې و چې مجبوریتونه او په تیر امانت کې ځینې مجبوریتونه او لکه مثلا موږ د جنگ په حالت کې وو نو ځینې شیونو ته موږ نه و فارغ چې هغه وکړو ځینې ابودی یا ځینې هغه شیون چې هغه اړتیا و چې باید شي هغه ونه شي په تیر کې ځکه موږ په جنگي حالت کې قرار لرلو نو ان شاء الله پرتون کې کیسه ته اطمینان در کوم مونږ وسه عمل نو مونږ څه په خوښ کې خدا کوم منطقې چې مفتوحه دي لکه دا پوس غو طرف ته چلوړ شي دا منطقې کې وسه امارات د مکتبونو غې په لوس کې دا او ارتي ساري کنټرولوي او د امارات په ساحو کې مکتبونو خلوص دي تعلیم خلوص دي ان شاء الله چې په دې اړه اندښنه به نه وي ان شاء الله د الله په فضل انجینر صاحب الله مسپرم نو ایمون نو واخده